بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله ودي مبارك كتابك دو درسونو دا سلسلوه نلسم حديث باركي خبر رواني وي. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغتا نصيحتنا كليو يا غلام اني اعلمك كلمات، اي ما شما اي لك زدت يسو خبر خيم اغيا ساته، احفظ الله يحفظك، الله دين حفاظتك ولا بست حفاظتك، احفظ الله تجده تجاهك، الله دين حفاظتك ولا بخبل مخيت عمومي، اذا سالت فاسال الله، تسغ ورد الله نغوار، واذا استعنت فاستعن بالله، او تمرست غوارم الله نغوار، واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك. او بدي خبر زن پوکا کدر طول امت را جمشی چی تال سفایده در کی نو تال حس فایده نیشی در کوله مگر دوم رسوم را چی اللہ لکلی. و این اجتمعو علا ان یدروک بشین لم یدروک الا بشین قد کتبه الله علیک، او کدر طول امت را جمشی چی تال سا نقصان در ورسی نو تال حس نقصان نیشی در رسوله مگر دوم رسوم را چی اللہ استا در پار لکلی. در دیز پوری در حدیث شرح شیو بیا مخ کی دی حدیث کی دی چی رفعت الاقلام و جفت الصحف. دی دیزی نبا منگا نند دی حدیث دی مبارک حدیث شرح شروع کو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس تا نصیحتون کول، اخرنے نصیحت چی لاغی بارکی خبر شیو چی دا طول امت کرا جمشی او تالا سفایده در کول گواری نیشی در کولی مگر دوم رسوم را چی اللہ لکلی، او کدا طول امت را جمشی تالا سنقصان در کی نیشی در کولی مگر دوم رسوم را چی اللہ لکلی، نو مطمئنو سا او پا اللہ بانی خی گمان ساتا. دا زمانگا خیرنی خبر را چی گمان پا اللہ بانی خی ساتا رب العالمین بستا مرست کی او تا بنا خرابی. او حدیث کی دیسی رجی امام ابن ماجه روایت روڑے دے چے حبا او سوا ددوان اوی چی دخلنا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم منگ پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسرالو او اغس کار کلی گیا و منگ وسر مرست اوکڑا وی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوی لا تیأس من الرزق ما تهززت رؤوسكما، در رزق نه منه امید کیږي چې سو پرستا سو د سرونه خوځي. رسما نه سرونه خوځي سو پر ژوندې پر رزق مې ریږي پله باندې ښه ګمان ساتي. فان الانسان تلده امه احمر ليس عليه قشر ثم يرزقه الله سبحانه وتعالى. دا ماشوم چوی دا مور دا خیط نروزی تک سور روزی لپاس بے اگا پوستکی بیم نئی او بے رب العالمین دگا ماشوم را لوی کی او دل رزق ورکی او دا هر سول اللہ ورکی. مانده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا ہوئی چی پا اللہ وانی خق و من ساتی دا طول امت بے دا اللہ دا اجازت نتا لسا فائدم نیشی در کولی او ندل سا نقصان در کولیش سچی کئی اللہ او توجو دا اگا اللہ ترب تساتے چلا اگا اللہ ترب تلی توجو ہوگا نا او دا دی مضبوط عقیدہ پا زڑکی مو پا جب مو
چې لا حول ولا قوت الا بالله نشتی ستاقت زما نه د ګناه پرې خودو نه د دینداری کولو مگر د الله په توفیق سره کدا رزق ز ګټم د طاقت هم الله را کړی کدا دینداری کوم د طاقت الله را کړی چې دسته عقیده ای دسته نظریه ای مضبوطه الله به دې کامیاب ساتي. دا حدیث امام ترمذی راوړی امام ابن ماجه هم راوړی موږ څو پیری بیان کړی هم دی ډیر خوندور حدیث ته بهی کې دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم من کانت الدنیا همه د چا چې د دنیا غم او سوچ او فکر یې د دنیا چې د چا سوچ او غم او فکر یعنی همیشه دغه دنیا کې پروت وي رزق کته او رزق بر او دا به څه کیږي او دا به څه کیږي او دا به ملک کې څه کیږي او دلته به څه کیږي او هلته به څه کیږي. فرق الله علیه امره وجعل فقره بین عینیه د ده ټول کارونه په ده باندې ګډوډ شي د ده جون په ده باندې ګډوډ شي په جون کې سکون نه او الله دا غریبی د ده د سترګو په دې منځ کې ده تکیږي معنی دا دې خبرې چې سترګو په دې منځ کې د غریبی کیږي یعنی هر څه کې د ده غریبی ښکاري دغه دنیا پسې روانې که مزدوري له نن لاړم زه به غریب شم که دغه ځکې مې دا کار ونه کړو دا خو به زه غریب شم او که دله مې دا قرضه ورکړه دا خو به زه غریب شم که یتیم له مې پیسې ورکړه دا خو به زه غریب شم که په دین مې پیسې ولګولې دا خو به زه غریب شم که په مور پلار مې خرچه وکړه دا خو به زه غریب شم یعنی غریب په دغه سوچونو کې پروت دی. نو رب العالمین هم دته دا غریبي مخې ته کېښوده چې کله د ده ټول سوچ د دنیا سره او عجیبه دا ده ولم یأته من الدنیا الا ما کتب له ګوره سوچ او فکر ټول د دنیا سره دی سحر او ماښام د ده سوچ د څه سره دی د دنیا سره الله وی او وی دنیا به ورته دومره میلاویږي څومره چې ما د ده په نصیب کې لیکلی دی هغه ډېرې منډې څه فایده ورکوي نه ورکوي دنیا د ډېرو منډو خبره نه ده په ډېرو منډو کېدی وي موږ به زه یم چې را پښتانه به ټول نه زیات مالداره وي ټول نه سخت کارونه دوی کوي او که په منډو وهلو یعنی چې چا منډې نه والی دی به غریب وي بیا به زه یم چې دا خلیج ملکونو والی لکه دا سعودي عرب او کویت او بحرین او دا ملکونو والی دا به پوخا مړی وي ټول د غریبۍ نه ځکه چې دوی د سره خوځي هم نه او الله ولې پراخ رزق ورکوي یو سړی به ځان مړ کړي او بیا هم غریبي او یو سړی بس خاور رواري خرڅ کړي بهیې کولم الله ګټه ورکړي خبره ټوله د تقدیر ده که یو سړی دین یېر کړي او په دنیا پسې منډې وهي چې یاره بعض وایي دواړه نه کیږي بعضو به دا خبره ته سوځي دا بعض پښتانه وي وایي یا به دا کې او یا به دا کې دا ډېره خطرناکه خبره ده یا به دا کې یا به دا کې معنی داری چې یا به دنیا غوره کې یا به الله غوره کې یا به دنیا کې یا به الله راضي کې دا ډېره خطرناکه خبره ده یعنی یو طرف ته شوی معنی داری یو طرف ته کته چاته وایي چې راځه مثال کې درس له بیان له یا علم یې زده کړه موږ ته وایي جرم سری دي او یا به دا کې او یا به دا کې دا خطرناکه خبره نه دوڼه به کې بنیادی هدف په دینداری او دنیا به ضرورتي د صحابه کرامو ډوډۍ خوړه که نه خوړه که خیلټې نه وي بیا هم دیندار وو نو هغوی دواړه کړي دي په صحابه کرامو کې تاجران وو که نه وو ښه مالداره خلک په کې وو ښه مالداره بیا هم دیندار وو دا نظریې د کوم ځینې راوتلی چې یا به دا کې او یا به دا کې داسې خبره شو او صرف دینداری کول او دنیا بالکل پرېښوده دا د صوفیانو کار دی او دا هم غلطه طریقه ده لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې حنظله رضی الله عنه ته نصیحت کړی وایي ساعه و ساعه کله دا کله دا یعنی آخرت او دنیا ځکه چې دنیا نه بغیر ګزاره نه کیږي نو تصوف دا خبره د صوفیانو دا هم ګډوډه ده چې دنیا
ټول ار سپریده بچی او خزه ودونه بنکه او دا هر سپریده جمعات په ګوټ کې کینه الله هو الله هو کو دا غلط نظریه ده. بلکې دنیا کې چې ژوند تیرې سنه سب خپلاس بوي سمند بوي او دین خو بنیاد دی. اوس دې سړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ذکر کو د دنیا چې ټول سوچ او فکر د دنیا سره ده. دنیا و ته څومره ملاو شو څومره چې به نصیب کی. الله اکبر څومره غم مه کوه. او عجیبه دا ده الله په قرآن کې د خپل ځان په باره کې وایي ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله رازق نه دی ویلی. رازق معنی رزق ورکوونکی. رزاق ډیر رزق ورکوونکی دی. بیا وی طاقتور دی. حکمت سره دی کې چې اولی دا وی چې زه رزق ورکوونکی بیا وی طاقتور مې معنی دا ده که څوک دا وی چې او صحیح ده الله رزق ورکوونکی دی خو دې ټولو خلکو ته به دا رزق څنګه رسي او داسې نو الله وی د دغې نه ته بېغمه شي زه ښه طاقتور یم ټولو ته یې رسو. دی بازو دنیا دار ہوتا چنن سبا ہوگو رہی دی رزق پا دی مسئلہ کی دم رو ورننو تیری جاگا رزاق تیم یر شاید اسوک چی رزق ورکی اگر دیر شاید او گرزی پا رزق پسینو دا دیر عجیبا خبر شوا چی گرزم پا رزق پسی او دا رزاق سر رابیتے نکو خا گرزم پا رزق پسی او رابیتے دا آگا چا سر کم چی دا آگا پلاس کی رزق نیشتی لکه دا کمپنی با منیجر پسی گرز را گرز پا خان ملک پسی زراز دا دیسی او دکان دوئی دا غصر مضبوط را بیتا ساتا زی کچر تا کار نوزم چی دیو بیا پا کار کیو لگی تیکدار سر دوا سلا مضبوط ساتا کچر تا قوادی خوشی چی بیا دا سر کار لزم مدا سم رکھلی چی ما یاد کرو دو که دا یو پلاس کم رزق نیشتی تدا اللہ سر رابطہ مضبوط ہے کہ دا ٹولی لاری دا تاسانی نبی آورا ومن کانت الاخرت همہو او دا چاچی سوچ و فکر ٹول دا آخرت سرائی دیوز دا کہا ولنی سلی پا عکس مانی دے دا کہا ٹول سوچ و فکر دنیا سرائی دا ٹول سوچ و فکر آخرت سرائی جمع اللہ لہو امرہ اللہ دا ٹول کارون دا تاسانی وجعل غناه في قلبه او الله مالداري ده په زړه کې ورواچي. د زړه مالداري څه معنی ده؟ ها دې نه ښکلی تعریف دا کېدی شو چې مالداري به الله ده په زړه کې وچي زړه به بې پروا کي زړه به بے پرواشی دے چا مالونو تنے پسکی گی دنیا تنے پسکی گی ممالدار شو کدے کدے غریب وہ بیا بمسی مالدار بھئی ادا وورا اس دے سڑے پا دنیا پس دیری منڈی نہ ہوئی دے پا دنیا پس دیری منڈی ہوئی نہ ہوئی دا اگر ٹول سوچ دستا سر دے آخرت سر دنیا کو آگر سر معمولی ضرورت مطابق پسی کرزی را کرزی وَأَتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَاغِنَا او دا دنیا اللہ دا غیق پول راولی پا زور زبردستی و راولی دے گواڑی نا اللہ و لورکی ایچی گواڑی اتا نمیلائی کی صرف دمر سمر چی پا نصیب کی دا خبرمی دے پوری کولا چی پا اللہ بندی خگومان دا طول امت گوری زمان استا دا بدن یو اختنیشی ویستے چی سو پر اللہ نی گوختری او دا طول امت ماو تالا زرب برابر فائدنی شرکولا چی سو پر اللہ نی گوختری خم اتمین جون تیروا بخفض ربانی مضبوط یقین سات خواہ بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی رفعت الاقلام وجفت الصحف معنی دا دا چی دا تقدیر قلمونو چت کڑی شوی دی او دا تقدیر پانی وچی شوی دی دا خو معلوم خبر دا چی ہر لکل شوی شے پاگی بانی چی وقت تیر شنو اگا پانا سی شی وچی شی مقصد دا پیغمبر رسول خبری شوی دی
تقدیر کی جسے لکھلے شیئی دی اگر لکھلے شیئی دی دا دیر بنیادی نصیحت تیو دا دا زرپ دی گو گنو واو ری خوا معنی دارے چی دا تقدیر خبر ختم شوی دا دا تقدیر خبر ختم دا سی چی لکھلے کی دو اگر لکھلے شیئی دی مخی منگ سر حدیث تیر شو کن دا عمر بن خطاب جبریل علیہ السلام چی راگل و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد تا پوسی دا ایمان دا ارکانو کڑو شپک ارکانو یو پکی دو و تؤمن بالقدر خیره و شره او پا تقدیر بانی ایمان ساتل که خیره و که شره نو معنی دا چی پا تقدیر بانی مضبوط ایمان ساتا اللہ هر سری کلی جی حدیث کی رازی و صحیح مسلم کی دا حدیث تے دا عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وَكَتَبَ اللَّهُ مَقَادِيرَ الْخَلَائِقِ قَبْلَ أَنْ يَخْلُقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِخَمْسِينَ أَلْفَ سَنَةٍ دا زمکی و دا اسمان دا پیدائشنا پنزوز رکال مخی اللہ تقدر لکل دی دا زمکی و دا اسمان دا پیدائشنا پنزوز رکال مخی تقدیر لکلے شوئے دے وعرشو علی الماء او عرش لاللہ پا اوبو باندی ویسی وہ خبر چی پنزوز رکال دزمکی و دسمان دے پیدائشن مخی لکلے شوئے دا نو باقی باندی مضبوط یقین ساتا او خب سکون و پی اتمنان سر جون تیروا سچ استا پا تقدیر کی دی اب اتا تا ملائی کی یو حدیث کی رازی امام بخاری روڑے وی ان اللہ کتب کتابا قبل ان یخلق الخلق اللہ دا دی مخلوق دا پیدائشن مخ کیو کتاب لکلے اگر کتور خبر لکلے شیوی تھی او یو پا کدام لکلی شوی دی چی ان رحمتی سبقت غضبی اللہ پا کدام لکلی دی چی زما رحمت زما پا غضب زور وردی فهو مکتوب عنده فوق العرش اگا اللہ سر اگا کتاب لکلی شوی دی برد عرش پا خواک دا گورا خیست دلیل لی چی اللہ پا کم جگی دی پا عرش دا پاس دی فهو مکتوب عنده فوق العرش ها کتاب دا اللہ سر دی دی حدیث کی دی دی نصیحت کی یا دی روایت کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مقصد دا دی چی دا خبر یاد کا چی پا تقدیر کی جی سلی کلی شوی دی اغلی کلی شوی دی پانی وچی شوی دی قلمون دا تقدیر اوچت کلی شوی دی دور بگی سنگی کلی شوی منگ طول دا تقدیر پا ورغیوی بانی روانیو لیکن دا ورغیوی دی پا دی منگ طول روانیو او کمزی کی مرگ رازی کمزی کی اولیگو اس پتن رائی کی دیش پا دی اگدلار سوک روان دی سوک پا دی لند روان دی سوک نیج دیو لی دو والے طول مسئلہ تقدیر دا و تقدیر خبر ختم شوی دی تردی چی دام لکلی شوی دی چی سوک جنتی دی و سوک جان نمی دی او دا دی دلسه با سلف و صالحینو لبا خوب نورتو دی خبری دا گوی ملا ما تکڑی و چی منگ پا دی دنیا کی دا سناسی و مزی چرچی کو و خاندو را خاندو او بے پروا گرزو او خبر اللی کلیشوی دی چی دی با جنت تزی که جہنم تبزی اوز دلتا چی سمر ملگری ناستی از اما دا بیان و ریعینی زمانگ دا طول و فیصل شوی دی دا طول و فیصل شوی دی چی دا سڑے جنتی دے که جہنمی دے دا سڑے بدبخت دے که خوشبخت دے دا دا سمر عمر دے دے غریب دے که مالدار دے دے با کل مری دا دا رزق سمر دے پراخ دے که تنگ دے دا دا بچی دا دا خزا دا دا خوشحالی دا دا غم دا طولی خبری لکلی شویر خبو تمہینو سا او پا دیم پوشا چی اللہ چی سلی کری دی پا تقدیر کی پای کی خیر چی اللہ چی سلی کری دی پای کی خیر چی
دلته یو دوه خبرې پته نه شي ستا زړونو ته به راغلي که نه وي، خو دا د هغه چا زړه ته راځي چې هغه درس ته ویښ نه شي، یو هسې اوده نه شي نو هغه په څه پوهېږي. مو یوه دا خبره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې تقدیر پاڼې وچې شوي دي، نو هلته خو حدیث کې راځي چې د دعا سره تقدیر بدلیږي، نو څنګه دا پاڼې بیا وچې شو او دې کې تقدیر بدلیږي را بدلیږي؟ نو جواب د دې دا دی، د په دعا سره تقدیر بدلېده معنی دا نه ده چې خبره د تقدیر نه ووته، بیا هم خبره په تقدیر کې ده. هغه داسې لکه یو مور د بچي دپاره دا دعا غواړي چې الله ولې اوږد ژوند ورکړي، او الله هغه دعا قبوله کړه، نو د ده خپل ژوند په تقدیر کې لیکلی شوی 50 کاله و، خو الله ته دا پته وه او الله ته دا ضرورت نیسي چې انتظار وکړي چې مور کله دعا وغواړي بیا به عمر زیات کړي. الله ته د مخکې نه پته وه، د ده عمر 50 کاله دی، الله ته پته وه چې د مور به زه دپاره دعاګانې غواړي به قبلېږي، زه به دله 60 کاله عمر ورکوم. هغه خبره هم په تقدیر کې لیکلی شوی ده، بس هر څه وچ شوي دي نه وي پکې سره. دغه دویمه مسله ما بیانوله خو چې د اولنۍ نه فارغه شو. تقدیر بدلیږي په دعا سره، نو دا خو په مخه پکې بدلون راځي او لیکلي به نه وي کېږي نه، دا تقدیر چې بدلیږي دا ملله لیکلي وي، نو خبره بیا هم د تقدیر نه ونه وته. دویمه مسله دا ده، د جنت او د جهنم فیصله څنګه وشو؟ نو موږ سره پار لیږي، او دا ضرور سوال دی، د دې سوال پشان دی چې قاتل ولې ګناهګار دی او په تقدیر کې لیکلی شوي دي چې دی به قتل کوي؟ جواب د دې مسئلې وږو ته ښه کوله وکړي. الله سبحانه وتعالی دا انسان بې ارادې نه دی پیدا کړی، بې عقل نه دی پیدا کړی، بې اختیار نه دی پیدا کړی. د انسان له الله عقل هم ورکړی، اختیار یې ولم ورکړی، اراده یې ولم ورکړی. ها دا هر څه د الله د ارادې لاندې دي، خو د ده اراده شتي. لکه الله قرآن کې وایي لمن شاء منکم ان یتقدم او یتأخر، تاسو کې چې څوک غواړي جنت ته دې مخکې شي او که څوک غواړي شاته جهنم ته دې پاتې شي. سوک واری ریسه مانا اختیار شتی تالا لعقل در کرده چلی درس کی کین نصب ہوشی اجر ممیل ہوشی جنت تب نیش دیش پا دی من طول پویو کنی پو کده دی پزی او سڑه و لیازو بلا لڑشی او در دمان او سر کین او سندری ووری سب ہوشی گناہ بہو گٹی پا دی من پھول پوئی کنی پوئی بیام دیزی اکڑم توبلا اختیار اخپلشتی نوی سڑا بوچی دا خو پا تقدیر کی لکلی شوی دا خو تقدیر کی دی چی دے با دیڈم توب مجلس لزی نو بیا بل خبر و صدا باورا دا اللہ سر ناشنا علم دے دا اللہ سر دا علم دے دا تیرشی وقت حال کی سکی گی دا اللہ تا معلوم دی، پر روان وقت کی با سکی گی اللہ تا معلوم دی، یو شے نشتی که داوی سنگ بوی دام اللہ تا معلوم دی. اللہ یو کس پیدا کئی او من بوی چی دا غنم مثال سے ناصر دے، دا زمک او دا اسمان دا پیدایش نا 50,000 کال مخ کی دا ناصر تقدیر لکلے شوی. خواہ نو ده پر تقدیر که خدا هم دی چی ده با قتل که، نو ده سنگه ده دیسی اللہ تا پت دا چی ده ناصر با رلگی او پلانه با وجنی، اللہ تا پت دا چی ده با رلگی او پلانه با وجنی، نو اللہ تا زورت نیشتی چی آگا وجلو ده وقت پر انتظارو کی، نو ده مخ کی نولی کل چی ده با پلانه وجنی. سب پوشوی کسی بخوای ورانه. دو خبری اهمی دی،
د انسان خپل اراده شتي کې نشتي شتي اراده که الله چې تمون به اراده پیدا کړی وي او به زمون په تقدیر کې دا ګناونه لیکلې وي نو بیا خو ولیاذ بالله دا ظلم دی ولله دا ظلم نه پاک دی الله ظلم کوي نه کوي ظلم که چېرته زمون اراده د سره نه وي او زمون اختیار پکې بالکل نه وي او شراب سکا زنا کوا قتل کوا کفر کوا هر څه کوا په اخر کې وایي ولیاذ بالله تقدیر کې دا خو بیا د ظلم خبره شوه ظلم نه خو الله پاک دی نو اوله دا خبره یاده کړه چې الله موږ له اختیار راکړی دی ها دا اختیار د الله د اختیار نه لاندې دی دویم ورسره بیا دا یاده کړه الله سره داسې علم دی چې انتظار ته ضرورت نشتی چې هغه دغه کار کېدو ته انتظار وکړي دغه کار د کېدو نه مخکې هغه ولیکل چې دا کار به کېږي ځکه چې هغه ته پته ده چې داسې به کېږي نو دا کار اوس الله په دې بنده باندې حضور سره کوي نه اختیار شتي او الله سره علم شتي پوه شوې بې مثال یې واله دیسې یو استاذ دی سکول کې یا مدرسه کې او دې د وړو نه امتحان دی امتحان پرچی لا ندی شوی او دایو پکې پیل کو هغه کارډ کې ولیکل پلانې پیل لے هلا پرچی ندی شوی پرچی ندی شوی دے سنگ تا پیل کے جواب اگا ہوئی دا قواسی یو مثال لے وللہ المثل الاعلا جواب اگا دا ہوئی چی دے پرون داخل شوی دے لے ٹکے نورزی دا خوما تا پتا جی دے پیل لے نو چې دی پیل دی نو انتظار ته څه ضرورت دی چې ریزلټ کارډ به راوځي او په هغې کې به پیل لیکم خو د اوس نه پیل ولیکه کنه د استاذ ولیده سړی پیل کړو زه پته وي دې سره څه نشتي الله ته د انتظار څه ضرورت دی چې انتظار زما استاد ژوند ته وکړي چې کله موږ مړه شو او بیا الله فیصله وکړي چې دی جنتي دی که دی جهنمي دی ضرورت ورته شتي اچھا دا مخکی نه پته ده مخکی نه ورته پته ده چې دا د الله بنده دی به ژوند څنګ تیری مري به په څه باندې الله فیصله وکړه دی به ژوند څنګ تیری مري به په څه باندې الله فیصله وکړه دی به ژوند څنګ تیری عبادت به څنګ کوي ګناهونو کې به څنګ کوي مري به په څه باندې الله فیصله وکړه بس د تقدیر مسله ډېره ژوره مسله ده خو که څوک پېژن لند طریقې سره پوه کوي او ذهن یې تیز وي او الله ورته توفیق ورکړي نو سړی په ښه په اسانه پوهېږي نو د تقدیر پاڼې وچې شوي دي نور پکې څه نه کېږي نو دلته یوه فایده بیا ولې په هره مسله باندې دومره غم په هره مسله باندې دومره غم په هره خبره کې دومره کرل ریبل داولی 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 خبر لند پا دی ختم شوا چا اللہ پا تقدیر کی لکلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی سمسیبت تا اس تدرور سین سبب قدر اللہ وما شاء فعل یا قدر اللہ وما شاء فعل تقدیر دا اللہ دے اسے چی اللہ وقتلو بھی خبر خشی سوا ختم شوا ذکر اکثر دا دنیا دار و دا بیدین حیرانی دی دین دار ہوتا یه رو دوی چه سره ملاوشی بس مسکه بی و خوشحاله بی و غریب بی و خب خوشحاله اولی اخیر سر راز ده چلا دیندار سره ده اللہ پا دین پو ده همیشه خوشحاله راز داره چلا ده مضبوط ایمان او یقین ده سری پا خوله نوی چلا هر سپا تقدیر کلی کلی شوی ده پا تقدیر کلی کلی شوی ده نو بس اللہ لی کلی ده و موتا خود اللہ نیشو مخی که ده کنه مخی که ده شو بس خبر ختمش و سکر ری بلوکه دا کار دیسی ویشو دا کار دیسی ویشو دا ولی ویشو دا کت دا بر دا دیسی ویشو بس عرصی چیل اللہ تیوالک بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عباس نور نسیتونم کردیو چی دا پا روایت دا ترمیزی کی نری نور علماء دا روایت راولے لکا امام حاکم وغیرہ احفظ اللہ تجیده امامک دا اللہ دین حفاظتو کی اخبر مخیط بے عمومی دی جملی ہو وضاحت شویلی تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشده دا ډیر خوندور نصیحت دی الله پر راحت کې پیژنه تا به په سخت کې پیژني
دي تلوي زورت دي دا یو سو ټکی به خپل زړه ولیکا الله پر راحت کې پیژنه تا په سخت کې پیژنه. نو کیدی شي یو کس دا ووایي ماته چې موږ ټول الله پیژنو چې مسلمان یې الله پیژني که نه پیژني. نو د پیغمبر د دې خبرې څه مطلب دی چې الله پر راحت کې پیژنه؟ موږ خو یې پیژنو، پر راحت کې هم پیژنو په سخت کې هم پیژنو. نو دا فایده یې ده که د یو بند پیژندل خپل رب لره دا په دوه قسمه وي. یو عام پیژندل، عام پیژندل د الله څنګه لکه دا اقرار کول چې او الله شتي، الله زموږ رب دی او زموږ په ایمان دی. که دا پیژنګل وشي نو دا پیژنګلو خو هر یو سره شتي، څه خیال دی؟ دا پیژنګلو خو هر مسلمان سره شتي. نو د پیغمبر د خبرې څه مطلب دی؟ د دویمه پیژنګلو ده. او دې ته په عربي کې ویل کیږي معرفت خاصه، الله لره په خاص طریقې سره پیژندل. د پیغمبر مطلب دا دی. او هغه څنګه دي؟ دا زړه خپل مایله که د الله طرف ته او الله طرف ته توجه ساته، د الله نه حیا کوه، د الله نه یریږه، په ځان کې تقوا راوله، الله را یادوه، دغه بندگی کوه. دا مطلب دی د الله پیژندل. دغه عام معرفت خو هر یو مؤمن سره شتي، خو خاص معرفت مراد دی. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب دا دی چې په راحته کې د الله بندگی کوه، د الله طرف ته توجه ساته، الله یادوه، د الله نه یریږه، په ځان کې تقوا راوله. دا یې مطلب دی. یعرفک فی الشده، نو الله به دې په سخته کې پیژني. اوس دلته مې یو سړی سوال کولی شي. څه سوال؟ الله خو موږ ټول پیژني که نه؟ الله خو موږ ټول پیژني، په راحته کې موږ پیژني، په سخته کې موږ پیژني. د دې څه مطلب دی چې په سخته کې به دې پیژني؟ نو دلته هغه شان جواب دی. د الله پیژندل بنده لره دا په دوه قسمه دي. یو معرفه عامه، او هغه معنی ده چې الله سره علم دی چې دا بنده څه کوي څه نه کوي، د ده پټه، د ده پناه، دا ټوله ښکاره الله ته معلومه. نو که دا پیژنګلو شي نو دا خو د رب العالمین سره دا ټول پیژني، په راحته کې هم پیژني، په سخته کې هم پیژني. خو دلته مراد خاص معرفت دی، د الله پیژندل بنده لره په خاص طریقې سره. څنګه؟ چې الله د دې بنده سره محبت وکړي او ځان ته رانږدې کړي او دعاګانې ولا قبول کړي او د دې سختي نه راوباسي. دلته پیژندلو مطلب دا دی. سمه په دې خبره ورسېدی که نه؟ نو ته اوس ته الله وپیژنه، په راحته کې تا به پیژني، په سخته کې. ای بعضو مؤمنانو مسلمانانو ته چې وګورې د هغوی حال دا دی چې په کوم وخت کې الله یادی سخته کې، او چې کله راحته راشي معمولی خوشحالي چې راشي په ده باندې مونځ پاتې، روژه پاتې، ذکر پاتې، علم پاتې، هر څه پاتې، ځکه چې مسئله نشته. یعنی معنی دا ده چې دی ضرورت لري الله ته به اله واپس کېږم چې کله را باندې څه مصیبت راشي. دا ته څنګه بندګي کېده الله؟ دا څنګه بندګي شو د الله؟ دې مخلوق ته وګوره چې کله یو غلامي غلام مرئي د خپل سید سره، حالانکه د سید د مشر د ده خالق نه دی، رب نه دی، خو صرف څه دی؟ سید دی، مشر دی، په پیسو یې اغستې دی. دا غلام او مرید دې سي ویلی شي چې کله زما حالات برابري نو بیا زه دې سید ته به د سره ګورم نه، او چې کله لږ حالات مې کمزوري بیا به خدمت کوم؟ ویلی شي؟ نشي ویلی. حالانکه د سید د ده څه رب خو نه دی، خالق نه دی، خو صرف دا دی چې مشر دی، په پیسو یې اغستې دی، د هغه ماتحت دی. نو بیا یو سړی چې د الله بنده یي او د الله غلامي، دې څنګه دا ویلی شي چې زه به په راحته کې الله یېرومه او په سخته کې به یاد ساتمه؟ او دا دلیل دی په دې باندې چې د زړه نه
ده زرنه ده الله طرف ته توجه نشتی ده اسې بناوټي بناوټي رای دول دي د الله په سخته کې زمون دي خلکو باندې چې کله خادیره شي او یا وادی یا بل څه خوشحالي راشي او پلانې جي جیل کې وروتو یا وادی وشو یا کار ورته میلو شو بای کې پروګرام وکړو ډمان او ګډا او ډمان او سیتار او باجی او دار څه برو نو څوک ته بګی نسیتو کې د الله نو وي دا شي نو سر اگر وړي نو ډایرک جواب دور کې وسه کوم خو نه دی ورته خوازیه خبره چې ته چې مونږ ته دا وایې چې الله یاد کړه ولې څه غم دی غم دی چې الله یاد کو الله خو مونږ په غم کې به یادو هغو چې کله بیا څوک مړ شو یا قرضې ډېرې شوې مسلې ډېرې شوې ټوپۍ پیدا کړه او تسبیح وختي تور او د جومات نه ناوخته راوځه ولې الله ستا د زړه په حالت نه دی خبر دا بس دې کار کوي لکه ته به چې لږه الله یې دوکه کوو ولیاذ بالله وقسم چې الله ما غسپینه ټوپۍ اچولې او تسبیح الله الله او جامد بم دې سورې زوګټ کی او بیا مسله ختمې ده او بیا واپس ولې الله ته پته نه چې د مستقبل کې سکے څه ضرورت دې کار ته په دې سخت کې بیا الله دې نه قبلې ولې فرحت کې نه پیژند زموږ خاله ګوره ډېر زیات کسان دې سره ځي په دعاګانو او په عبادتونو او په دې ستړي شو دا څنګه دا ولې زه ته اولنۍ تپوس دا کوم زه د دې مسلې نه مخکې څنګه وي اوس بیا خبره ایسي گول گول را مگول کی او تاوی را تاوی آقا و آقای نزوت دا حدیث ویم چی دا خو قصب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی تا پر آتا کی پیجن تا پر سخت کی پیجن بیدین پوری دی یو آسی تا یر کتا یری تا یاد ساده تا یادی دو قسم خبری او بی دلیل نیدی قرآن کی دی قرآن کی اللہ سبحانہ وتعالی دا دوانا خبری کریے نسو اللہ فنسیہم اللہ یرکو اللہ یرکو خا اللہ نگو رسوک دیسی نہیں یری کی چینی دا اللہ دا علم نووتو دا خونی شکیہ دے اللہ تو غیاد دے یرکو اللہ بمانا اسے سرا مرستا ہو سرا نہ کہیں محبت ہو سرا نہ کہیں ده سخت نین رو بس خا اذکرونی اذکرکم اللہ ما یادوی زم یادو دو خبری تی یادو تا یادی کدی هیر کو تا یادی استقفل مرسید کتا دوی جی رب اللہ ما یر نکی نو بچبم نیرے او بیا د الله نه هېروي د هرې سختې نه به دې راوباسي او د ټولو نه لویه سخته کومه یو ده قیامت چې په هغه ورځ رب العالمین دی او بنده مرسته وکړي نوره خو څه په کار دي لنډه ده په دې دنیا کې یاد ساته په آخرت کې ته یاد ساتي د دومره مخلوقات به د قیامت پر ورځ راجمع شوي په دې ټولو کې به ته پیجنی تا باید ساتھی او پا دنیا کی چی مانون کم سخت رائش قصہ دا یونس علیہ السلام معلوم بیتا ستا یونس علیہ السلام دا خپل قوم نا خپش ہو لار اللہ وی وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا مہی والا اللہ وی غصش ہو لار قومی خبر ہونا مدل انسان غصی چھو لڑی چھو آگا یعنی وحی تے انتظار ونا کو بس غصی چھوی دوی نمن دا آگا ندی چھوی من اللہ فظن ان لن
نقدر عليه علوي وی داغه خدا گمانو چی منگو پاگه منی دیسی تنگسیه چرتم رانه ولی داغه داغه دسر پا سوچ که نرات کشتی تو وقت ایدی علاقی نتو دلله کارون تو از گوره کشتی درنه شو وی سامانو نتی خپل گزار که تو رو خلکو سامانو نتی گزار کن بیا ما غال وی او کس بطی دنگی اسوک بدنگی قرآن دازی باوکو قرآن دازی چو کرن دا یونس علیہ السلام نوم رو بود داغ خبر دا مخ کی گورا چیر تقدیر پانی و چی شیوی جی نوم بم دا دروزی نا خلکو خو یونس علیہ السلام پی جندنوی جنا دا خو دیرنی کمل سڑے دے دا خو سوک دے دے بسنگ او بوت دنگی بیا او کئی چی بیا قرآن دازی کرن بیا داغ نوم رو بود وی نا بیا او کئی بیا او کرن بیا داغ نوم رو بود بس مجبور شو چی سنگه او بوتو رو دنگل لاندی او مایو ولار لید اللہ با حکم سر داغ کلی تا ورا سو رزی و شپی ال تپروت خود داغ خلق دی چی اللہ تی نپا سخت کی ایری گا انتی پا راحت کی ایری دا اللہ نپا سنگه ایریش اللہ وی وی فنادا فی الظلمات فقط طور تیرو کیم وی ما تی چلی ہوالی دو سو تیری دی گورا دا مئی پا خیٹ کی دی یو تیارا بیا لپاس چپا دا اوبو سمندر دا دی تیارا شپا دا دی تیارا او دا سمر تیری پا دی دمر تیرو کی اگا اللہ تا چلو ہوالا فنادا فی الظلمات سیو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یا اللہ تپاکی یو زر ظلم کون کنیم نو روایت کی دیس رازی چی ملائکو دید آواز واری دو اسمان کی وی اللہ دا آواز اشنا دے خسدن اشنا زین رازی لیکن دیس آواز و مخ کم بر را خطل ہے خود دیسی زین دا سدید ناشنا زین رازی اللہ تی نہیں پیچنی بینہ اللہ وی دا ہو زمان بندے لیکنی یونس علیہ السلام امتحان میں پر آوست ہے دمائی بخیٹے کے پروت تھی دا آگا زین وی مات چلے ہوئی نو دا ملائکم زرز سفارشی کی وی اللہ دا ہو دیر نیک بندے لی دا دکھو با دیر اعمال پر حتا کی بر رات لی یاد کئی دا خبرہ پر حتا کی بر دے دیر اعمال بر رات لو یعنی کل جی دے پا دی مصیبت کی نو تو دکھو سم اعمال را رواد اللہ وی فاستجبنا لہو ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین اللہ وی مونگو لخبر وارد دا غم نمرو بیس وی اللہ دا غم نمرو بیس راحت کی اللہ ایت کڑے اللہ وی کہ زی چھتا نوے ایت کڑے یعنی کہ دی چھتا زمان ذکر نکولے راحت کی ہوتا اللہ ایت نوے لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ اللہ وی مادا قیامت پوری بے پر خودو پدا کی والتا مخ کی اللہ ایت کڑے اکم نسیت چھتا زنن کوم گن دا یاد کی و سمی یاد کی دا دی مصیبت نمخ کی دا اللہ بندگی کری دا اللہ وی کچر تا منگی نیا دا ولی گا نا ما دلوی دا مئی پا خیر دکی پرے حدو دا قیامت پوری وپکی پروت نوری دی اللہ رویستو دکی چلتا یاد ایکو او مخ کی یاد کری دا پس سخت کی بری نبری دی چی کلی تا پر حد کی پیچھے نا ایوب علیہ السلام اتل اسکالہ بیمار پروتو اتل اسکالہ سڑے بیمار او بچی تی ٹول مڑشو او مال تی ٹول واغستشو اور ستی پیو زیلاو او بے بے ملائی دو اللہ وی و ایوب اذنا دا رب ایوب علیہ السلام یاد کا پیغمبر تو ایوب رایت کو اگم اخفض رب تی چگے والی انی مسنی الضر
وأنت أرحم الراحمين. يا لو تكليب رات الرسيدري ده جي كل أغلب تكليب بدير زياد شو أتلا سكالة يتير نسمرة حياناك وداخلك دي سيوني يجي يلا ده مصيبة ختمك. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. يلا ما تتكليب را رسيدري دي هنسوي وأنت أرحم الراحمين وتبو رحمكم رديري حياة لا سالة تدانو وجدا لريكا زكي جاك دا سوش دي جديك بدا الله حكمتي وبس دا الله في سالة نسم رحياناك ودبناك دا الله سر. يا الله التكليف دير شوي دي او تمهربانا باچه سخيست دعا جا نو الله خو بزرق ويجي جدا يوب علیہ السلام بزرق يسد زرق خدا ري جين يا الله دا تكليف ختم اس کے طرح وہ لگے اللہ اکبر ہوتا تھا زر مسئلی دی زر یو نہ دا زر او دا شپی پا تور تیارک اللہ تا ودری گی تا جدو پٹیم او دا ہوئے یا اللہ بطا مہربان بس دا پورا دا دا کیو خبر پورا دا یا اللہ تا مہربان اس تا مطلب سے دے عرش والا تا پتہ دا ستا خوزر مسئلی دیتے ہو بدیوزی کی بیانو علیم نیشی بس پورا دا اللہ سجو اللہ پس تا بخبر پوش دا سی حیانا خلقو اللہ سوئی فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر اللہ ایمان علم اگا چکا واوری دا دعا مولا قبول کرو اگا سم کم سخت چیبو اگا تیمالی رکڑو او اگا بچی ولم اللہ ورکلو لاغین زیادت او اگا مال ولم اللہ ورکلو خواہ کلے چیل ایوب علیہ السلام تذکرہو جنو اللہ سوئی و اسماعیل و ادریس و ذلکفل اسماعیل علیہ السلام یاد کا ادریس یاد کا ذلکفل یاد کا اٹھول اوچھت خلقو اٹھول اوچھتو امتحانات کو براگل ہوگلی اوچھتو سبر اکڑے ہو وہ در طول نگٹا خبر مگدے چی دوی پا ہر حال کی اللہ یاد ساتھ لے کل من الصابرین در طول پس صابرانو کیوں لند دا پدی بانی زدیر اگدی خبری کولیشم دا اللہ پتو فکس رو دیر دلائل دی پدی بانی چی دن اکانو خلق مرست اللہ سنگ کری دا چی کلا اغوی دا اللہ بندگی پر حت کی کڑی وا پر حت کی خدا اللہ بندگی لخضور ورکوا روغ بدن دی دے و مال دے و خوشحالی دا بیا خدا اللہ بندگی لسمزور ورکا جو خوشحالی رائشی نبیہ بسکے اللہ بیرے بیا خدا اللہ یا دول اللہ بخضور ورکی نو دے قیمتی نصیحت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا تاوکو بل نصیحت وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوکو وعلم پوش پا دے خبر باندے انما اخطاک لم یکن لی اصیبک وما اصابک لم یکن لی اخطیاک زار شم دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے خوگو خبرون پا یو حدیث کی دور قیمتی نصیحتون را جمع کری چی پا دیوانی علماء و کتابون لی کری دی پورا وی دا خبر یاد کبلا سشی چی تانا واوڑی دو دی تاتا ندر رسی دو او سشی در ورسی دو دا تانا ناوڑی دو اللہ اکبر یر دم رخیست جن بدی کپ دی جملے دی سیزان پوکو سشی در ورسی دو دا تانا ناوڑی دو سشی واوڑی دو دا تاتا ندر رسی دو بس خبر ختمشو یر اولی دی اللہ دی پلانی دی دا مال ورکڑے دیو لکہ دا یونیم دا حساب کتاب کئی زمان دی پختنو کی دا بیماریم دیرا دی پردی حساب پردی حساب دی سعودی تا کئی آگا دا خلاص کالا دا دومر رو گٹا دومر رو چی دوزر تنخواہی دری زری دا سوشی دومر رو پردی سلی بانی سلی دی زلو سوشی دی اس پر پری کے دا پردو حساب کئی دا کئی تناستی اپلانی سہر کتل اقبل برالا او آگا دا کاتن جوڑا چھولے اپل لگ گونجی کپڑا چھولے
دي چې کټن دا جوړو سره پی سي رقم زیرا او دا څنګه راغی او دا څنګه اوس دا یو ژوند دی پر دې حساب لگاوا سحر چې وی دیوزی او ما زګر دی راشي سو ګنټې شو د جی شپږ ګنټې وشو خازه په شپږ ګنټو کې د دومره وګټل دومره دی ولګول دومره کلی ته ولګول انوري چی شو لکه تله چا دا کار دی کړی ته پر دې حسابونه لګي دیو چې ولی د ته دا شی میلاو شو ما ته میلاو نه شو نو دلته یاد کې دا خبره پیغمبر وایي څه چې تا نه واوړېدو دا تا ته نه در رسېدو دا ستا په قسمت کې نو خبره ختمه شو یو شی چې تا ته در ورسېدو دا بل ته نه میلاوېدو څنګه لکه دا بعض جاهلان د جاهلیت خبرې کوي مصیبت په وخت کې وایي الله په پلاني به دې دا سخته راوستی وې نو پیغمبر وایي څه چې در ورسېدو دا تا نه نه واوړېدو دا ستا په نصیب کې دا حال دا سخته دا مسله دا ستا په نصیب کې وه ابل ورځ یو کس ما ته په واټساپ باندې یو ویډیو راولېږله ما ته یې وایي جهالت ته ګوره یو کس دی د هغه د کور دوه درې کسان مړه شوي دي په یو واقعه کې لوی غم دی کې شک نشته لوی غم دی خو چې دین د پکې نه وي که نه نو دا پته به ته هم نه وي چې رقم په وخت کې به څه کي او څه به نه کي دا دین د سړي نه سړی جوړوي او چې را دین دې ته درکړو که نه د انسان هم د ځناور په شان شي نو اوس دا سړی جاړي چې دا به کې چې زموږ ورور او دا پلار او دا پلانې او دا الله نې او دا مړ شو او یا الله وایي ته ولې موږ سره دومره ظلم کوې ولیاذ دا دغه ټکي دا سره تعجب خبره نه ګورې زموږ په معاشره کې دا ښځې او دا اکثر دا مشران ګورې اوس یې پورې نږدې ورته پورې به دا خبرې چلېږي که د ده په ځای پلانې مړ وې خو داسې نه وي وایي یا الله تا صرف موږ لیدلي وو په ټول یو کیفیت ته او یو حالت ته او یو قصه ده که چېرته دا خلک په دې خبره پوه وي چې کوم شی چې در ورسېدو د تا نه اوړېدو نه نو بیا به دا خبرې کړې وې نه څه چې د سره دي دا بل ته نه اوړېدو او څه چې دي بل ته واوړېدو دا تا ته نه در رسېدو د یو مور پلار نه پیدا رونه یو مالدار او درې غریبانه او درې مالدار او یو غریب څه مخیال دی دې ته وایي تقدیر دوی ته چې څه میلاوېدو د هغه ته نه رسېدو او هغه ته چې کوم مصیبتونه ور ورسېدو هغه دوی ته نه رسېدو ځان په دې خبره ښه پوره پوه کوي ګورې دا د جهالت ته کارونه او خبرې پرېږدئ پلانې یاره وایي د ده د لاسې زمونږ مزدوري او زمونږ کار هر څه ګډوډ شو او د کله نه چې وي دا پلانې کمپنۍ جوړه شوې ده رزقونه وایي ټول څه شو ګډې وړې شو دا څه خبره ښه پلانې نظام چې وي سعودي عرب کې راووتو رزق څه شو ټول به ختم دا خو تقدیر کې لیکلی شوې خبرې دي دا نظام کوي او که نه وي رزق هم هغه کمره دی څومره چې په تقدیر کې لیکلی شوی دی خبرو به ډېر اوږدې شي څو دلایل مې نور ذهن کې راغلو خو په دې باندې به اکتفا وکړو لنډه ده چې په دې یقین ما اخطأک لم یکن لیصیبک وما اصابک لم یکن لیخطئک کوم شی چې دنه واوړېدو دا تا ته نه در رسېدو څه چې د ته در ورسېدو دا تا نه نه اوړېدو بس ښایسته ژوند ما تاسو ته مخکې یو طریقه ذکر کړې وه چې سره ته در ورسېږي نو څه وایه په دې کې به خیر وي بس خبره ختمه شو هغه واقعه موږ ذکر کړې وه یاد وه تاسو ته که د باچا او د وزیرانو چې باچا سره وزیرو د وزیر صاحب دا عادت وي دی کې به خیر وي چې څه به وشي وي دی کې به خیر وي وي د باچا صاحب لاس زخمي شوی
راغي وزير تويري وزير وي لاس من زخمي ده وي ديك بخير يا غوسه شو وي بتميزه وي زمان لاس زخمي ده وتما دي ديك بخير جيل تي ور واچو وي جيل تي چي ور دنه كو يا وي ديك بخير سمره خيستا کی در ده ګوره مزه خبر نه ديك بخير ده لو عقيده ده بیا دا بچه اخکار لووتو وزیر با سنور کلووتو اخو وزیر با دا جیل تورو آچه نو یوازی را اخکار دا پا دا اخکار که دا دا خپل حدودو نا دا بل بچه حدودو تا او دا بل امیر حدودو تا واولید دا اگر لخکر داری کنو چوکی داران و بویتو نا اگوی که دا عدتو چی سوک بیونو او غیر قانونی با دا اگر حدودو ترانو تو نا اگر بیاد بود پنو ملالاو قربانی کهو بی با دیر اسم لگو قربانی که یو بگوازو که پتا قربانی نکی ولی وی دا خلاص زخمی دی دا بود خو یعنی زمان پزرک که لوی مقام دی سنگ دا اگر دا پار دیس انسان قربانی کهو چی دا خلاص زخمی دی بس پری خویزا اتا پتاوی لگی چی وزیر دا خبر سیوی دی که بخیری بیلار وزیر رازاد کو او دیر قدر ونو کو خوی تا چی جیل تا دیتا وی دیکی مم خیری نو دیکی سخیرو وی کزی تا سر تلی وی جیل کی نوی نو خود تی پری خودو زیل آلا ولا نو چیزی دی جیل کم بایی که خیر نو وی او دیکی خیرو نا پوشو چی دا خبر دیر درن خبر چی دیکی با دیکی با خیری سچی اللہ کی بایی که خیر بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخیرنی نسیتون دو کرو وعلم ان النصر مع الصبر دا خبر یاده که چی مرست دا اللہ دا صبر سر ریزی که تا دا گواری چی اللہ ستا مرست دو کنو تا بسکی صبر بکی وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَيَنْصُرُ او اللہ مرست که دا که چی سوکی مرست که نو دا اللہ خو مرستی تا زورت نیشتی دا اللہ دا دین مرست کول سوم رجی تا صبر که اللہ برا سر مرست که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبره او چی سوک پزان کی صبر پیدا کونو کوشش کی اللہ علیہ صبر ورکی حدیث کی رجی بسی بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے ومن یتصبر یصبره اللہ او سوک چی پزان کی دا صبر در وستو کوشش کی اللہ دل دا صبر توفیق ورکی صبر بانی منگزان لے خبری کڑی دی منگزان لے موضوعات تی آگی تبا رجوع کی کی تفصیلی بیان ہو رہی دا وار وہ پزان کی صبر راو لے پا ہر حال کی صبر دا اللہ پا دی بندگی صبر کوا دا گناہونو نزان صبر کوا پا تقدیر بانی صبر کوا رب العالمین با دی مرست کے وَأَنَّ الْفَرَجَ مَعَ الْكَرْبِ وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرَا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا تو ہوئی وی دا خبرم یادکا چی پراختیا دا سختی سر رازی او دا غشان دا سختی سر راحت رازی تنگسیا سر راحت رازی یا دیسی ہوئی چی پراختیا دا تنگسیا سر دا چی حالات تبانی تنگ شو نو پوشی چی سر روان دی پراختیا را روان دی وَأَنَّمَا عَلْعُسْرِ يُسْرَ او دا سختی سر اسانتیا رازی دا خبر قرآن کم دا فَإِنَّمَا عَلْعُسْرِ يُسْرَ إِنَّمَا عَلْعُسْرِ يُسْرَ پس سخت پسی راحت رازی اللہ وی پس سخت پسی راحت رازی دا خبر اللہ دو پیری کردی اسی دو پیری ندر کردی معنی دا چی دا خبر یقینی دا اے مسلمانا پس سخت پسی راحت رازی طول ملگرو دا پار پا دی کی خوش خبری پرتا دا او نصیحت پا کی پروت تے او ڈاڈ گیرن پا کی پرتا دا او دزڑا او دا زخمونو ٹکور پا کی پروت دی پا شپی پسی شپا چھتر آگے دی شپی پسی ورز رہی پا تیار پسی رنا رہی او یو پڑی لے جیتا غوٹا ور کی او دا غوٹا جی سمر سختے شلی سمر چی دا غوٹا سختی گی نو شلی دو تا نجدی کی سمر چرا سختی دیری گی لارد خوشحالی رکھ کر رکی گی بچی دی نیشتی اللہ با حالات برابر کی غریبی اللہ با حالات برابر کی
قرضی ډیری الله به دا ټولې خبرې برابر کړي، مسلې درته دي، بیماریانې دي، نور دنیاوي جاهي ټولې مسلې به د الله او په خپل رب مضبوط یقین سات. دا خبرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي چې د الله مرسته که غواړي نو صبر به کوي. او دا ورسره یاده کړه چې سخت پسې راحت راځي، په تنګسیا پسې پراختیا راځي، د هر څه به الله برابر کړي. خو چې کله د بدا یقینو مخکې موږ حدیث بیان کوم، دې حدیث په شرحه کې ما بیان کړی چې په الله چې څنګه ګمان کې دسي بره سره کوي، که دا ګمان دي په الله باندې چې او الله به زما دا حالات برابر کړي، برابر به کړي له بېغمه شي. او که دا ګمان دي چې الله دا حالات نه برابروي، نو همدغ قشان در سره کوي، نه برابروي دله. نو په الله ښه ښکلی یقین ساتئ، دا هر څه به الله برابر کړي. دې سره دا حدیث هم اختتام ته ورسېدو، دا درس هم اختتام ته ورسېدو. انشاءالله پر روان درس کې به د شلم نمبر حدیث نه شروع کوو. خو زیم چې دا حدیث د عبدالله بن عباس دا کوم چې موږ وی چې په دې باندې سر سم پوه کوي او زباني یاد کوي، ترجمه او کورونو کې بیان کوي، بچو ته، ملګرو ته، ټولو ته بیان کوي. اسی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم کم نصیحتونه کړي، هر یو کس باندې آواز نه کوي، کم یو چې ویلی شي هغه دې وایي چې ما ته یاد دي. بس تا ته یاد دي نیمچوندو ګیلاس ته اوچت کو بیلي کېده ګو تا ته وایم او ته شاته ګورې، اوس بل سړي ته ګورې، تزا بالکل لنګار کو، دلته چاته نه دي یاد. پیغمبر کوم نصیحت نو پیغمبر څه وایي عبدالله بن عباس ته؟ لږ صبر، لږ صبر، درې درسونه ما په دې حدیث کې وکړو. چا ته پکې څو نصیحتونه یاد، ته صبر وکړه. چا ته څو نصیحتونه یاد دي، هغه لاس اوچت کړي. بس یعنی درې درسونو کې تاسو ته عبدالله بن عباس د حدیث کې یو نصیحت ونه دی یاد، تاسو نه یې وړې تاوان خبره. یا په تاسو کې مشکل دی، یا په ما کې مشکل دی، یا خو زه تاسو په خبره پوه کولی نه شم، او زما دا خبرې ګرانې دي، او طریقه مې صحیح نه ده، او یا تاسو کمزوري یې. دوکې یوه ده، درې درس زه په یو حدیث وکړم، او د یو یو ټکي وضاحت وکړم. عثمان صاحب کوم کوم نصیحتونه د الله د دین حفاظت کوي؟ الله ستا حفاظت کوي، الله په راحت کې یاد ساتي، ته په سخته کې یاد دوه دې یاد کړو. کوم څه چې تا ته در رسېدو هغه تا نه در ورسېدو، تا نه نه اوړېدل، او څه چې تا ته در واوړي تا نه واوړي، تا ته نه در رسېدو. ټول امت کرا جمع شي، تا له نسه نقصان در کولی شي، نسه فایده، مگر دومره څومره چې الله واړي. دلته د الله د دین حفاظت کوه، خپلې مخې ته به وګوره. که څه غواړي د الله نه غواړه، او که مرسته غواړي د الله نه غواړه. په راحت کې یاد ساته، په سخت کې به دې یادوي. دا خو بیان شو، دا مو شو چې اذا سألت فاسأل الله. بارك الله فيك. پانی د تقدیر و چې شوي دي، او قلمونه اوچت شوي دي. الله اکبر. وان الفرج مع الكرب وان مع العسر يسرا. پراختیا د اسانتیا د پراختیا سره راځي، او راحت په سخت پسې راځي. یو پاتې شوم دې اخر کې، ان النصر مع الصبر، مرسته له الله صبر سره. دا مسئله به کې بیان شو چې الله چایر کو، الله دی، الله دی هری. دا دغه حدیث هم دغه ټوټه کې دن راځي چې ته په راحت کې یاد ساته، تا په سخت کې یاد ساتي، که تایر کو تا به یې رکې. نو دا خبرې کېدی شي ملګرو ته یادې مې،
خو د بیانولو کوشش نه کوي. زمونږ د سوال مطلب هم دی چې د ملګرو کې زړه ورتیا راشي. په دنیا باندې چې خبرې شروع کړي نو دا بس سم د خبرو ماشینای ماشینان دا دماغ به در وبهوي. او چې ته پوښتو کې د حدیث کې څه وو، بس بیا به غریب یو طرف یو غرولي او بل غرولي، پته ته نه. او که پته وته وي دومره یریږي چې بیانولی نه شي. نو کم سے کم تمہارا جرأت کو بسڑی کے پکار دے چی اسی کی خبر ہو کی لیکن زمین داخل اچھی دا خبر مغی طرح زمین داخل کی تعزیت لے لڑش نو تمہارا بکی سوک نہیں چی تعزیت پر مجلس کی نصیحت ہو کی چرت یو نم کس برائی سی دیر وقت پر دریو رزو کی او دو رزو تعزیت کی او سڑے نم براہ کارش نو طول لازی دوا بو بیدر قشن ناسی کو یو بکی دومر نہیں چی دیو دو دری خبری تسلی ہو کی او دی ملګرو ته نصیحت وي او دی خلکو ته ووایي چې آخرت را یاد کړي. هم دقه سړي ته ووایه غلی چې ناست دی ها ډالر نن سبا څه حالاتو کې دی او ریال که ده دلې درې ګنټې تقریر ونه کړو نو بیا ماته ووایه وایي زه د سعودي عرب ښه ده که وایي زه د اماراتو ښه ده مزدوري کمزې کې ښه کېږي. بیا ورته ګوره په دین کې بیا موږ داسې کمزوري شو. هلته زموږ دا مطلب دی چې دین د چا کار دی؟ د مولا. ولی ولی د مولا کار دی؟ صرف بندگان خو موږ ټول د الله یو. موږ ټول جنت غواړو، موږ ټول د جهنم نه بچ کېدل غواړو. نو بیا موږ ټول د الله بندګي کوو. څنګه چې مولا د الله بندګي به کوي، داسې به ته هم د الله بندګي کوې. یاره لوی ګیرې ته وګوره او دروغو ته وګوره. څنګه چې به دا ګیرې والا ځان د دروغو نه ساتي، درشان به ته هم د ځان د دروغو نه ساتي. نو زه چې د ملګرو نه دا سوالونه کوم، دا دې دپاره نه کوم چې ما نه مسله یې رشوې دا نه ماته یې را یاده کوي چې دا څه وو. داسې دې دپاره کوم چې یو خو پته ولګي چې دا ملګري څومره اوبو کې، دویم دا چې دا ملګري ورسره عادت شي. الحمدلله زما په درس کې دا تپوسونه موږ ډېر کوو. دې سي زه چې کله پاکستان ته تللی وم، او هلته زه بیان کوم په بعضو ځایونو کې به زموږ دقه ملګري هلته ما سره میلاو شو کوم چې دلته دي لکه پارٹیم کو پوچھو ٹھیک نو التم زما د درس منځ کومې ته پوښو نو ما که سړی و جواب را کو نور بغلی نه اوس ولې چې چا کا د زما د طریقې سره چا و دې سوال کې دله به جواب ورکې. امام ابو حنیفه رحم الله بارک رازی داغه د طریقې وا چا به مسله دې سینه بیانوله. یو مسله به جوړ کله یو سړی راغی دیو دکان نه غلا وکړه د شپې او به سحر دو شو دیسی شو دیسی شو مسئلہ دا ہے امام صاحب جواب نہ کہو ہاں وی تو سو ہے ایو بو وی دادی سی ودی سی وی سد سد دلیل لے بجے اب وی دلیل دا ہے غت سے وی دلیل دا تس اخر کے خبر خبر ہو گئے دے تو وی استاد دلیل ورے کمزور ہو خاص صحیح نو استاد استدلال کمزور ہو استاد دی دا ٹول دی پر جڑا شاگردان سی جی تکڑی سی پوچھ جی دلیل سے تو استدلال سے تو نصیحت سے تو حدیث سے تو آیت سے تو نو دید پارا منگ دا تپو سونا کھو. اللہ دی منگ طول پا دین باندی پوہ کی. اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ طول لتوفیق را کی چرا اللہ دی دین حفاظتو کھو. او اللہ دی منگ لا پسختو کی دا صبر کھو لتوفیق را کی. اللہ سبحانہ وتعالی دی پا منگ طول باندی احسان تیارا ہوا دی. اللہ سبحانہ وتعالی دی زمان طولو پا دی زلونو کی دا غصر محبت دیر کی. او اللہ سبحانه وتعالی دی منگا چرتا انسانانو تا محتاجا کی. او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ طولو تا پا دی خیست نصیحتونو بانی دا پیغمبر رسول پا دی نصیحتونو بانی دا عمل کول توفیق را کی. هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.